الرحمن الرحیم دا د ایکسرسایز 4.5 د میتھمیټکس کلاس 10 ته بک کوېسچن نمبر 5 دی دا چې کوم دی که دې ته تاسو ګورئ نو دا زموږ سره اوس په څه باندې مشتمل دی دا کوېسچن به موږ کوو دا به موږ سالو کوو دا کوېسچن زموږ سره دا وایي چې دا چې کوم فریکشن ګیون دی دا تاسو پارشل فریکشن ته کنورټ کړئ نو دا که تاسو ګورئ پارشل فریکشن ته چې کله موږ یو فریکشن کنورټ کوو نو هغه موږ د ډینامینیټر په بیسس باندې د هغې ټول سلیوشن موږ ډیسایډ کوو او ډینامینیټر ته موږ ګورو په هغه سټایل باندې موږ هغه بیا ان ټرمز اف A B C or D لیکو نو اول به موږ ډینامینیټر ته وګورو په دې کې ډیسایډینګ فیکټر چې دی هغه زموږ سره ډینامینیټر دی نو په ډینامینیټر کې یو ټرم زموږ سره لینیر دی د لینیر دپاره موږ ته هېڅ ایشو نشته دی موږ ته آسان دی هغه هېڅ مسله نشته دی خو زموږ سره یو کوارډیټک فیکټر دی چې x سکویر پلس 1 کوارډیټک هم موږ ته آسان دی هېڅ مسله نشته خو د پاسه پې سکویر دی نو د سکویر نه موږ دا مطلب والو چې کله په یو شیز باندې سکویر راشي نو هغه ریپیټډ وي نو دا کوارډیټک فیکټر چې دی نو دا ریپیټډ دی نو چې کله یو کوارډیټک فیکټر ریپیټډ وي نو موږ دی له ax پلس b ډیوایډ بای x سکویر پلس 1 دا فارموله مو ولیکله د کوارډیټک د وجې نه او بیا مو cx پلس d ډیوایډ بای x سکویر پلس 1 هول سکویر دا مو د ریپیټډ د وجې نه ولیکله او دا e ډیوایډ بای x ماینس 2 دا فیکټر چې دی دا مو ورسره د څه د وجې نه ولیکو دا موږ ځکه ولیکو چې دا لینیر فیکټر دی او لینیر موږ په دې سټایل باندې لیکو دلته ورسره x پلس d یا څه ورسره نه راځي نو دا دا دوه چې کوم دی د کوارډیټک فیکټر قصې شوې خو دا دواړه چې دا خو ته به وایې چې یاره تا خو یو ځل x سکویر پلس 1 لیکلی دی نو بیا دلته څه ضرورت دی نو چې کله ریپیټ وي دا x سکویر پلس 1 کله پې سکویر وي نو دلته به بیا سکویر دپاره هم دا لیکې او بره به هغه شانتې فارموله لیکې صحیح شو نو اوس که تاسو وګورئ په دې کې زموږ سره لیبر او مزدوري سیوا ځکه ده چې دلته m اننون دی b اننون دی c اننون دی d اننون دی او e هم اننون دی څونه زموږ سره اننونز دي یو a دی b دی 2 3 4 5 5 اننونز دي زموږ سره نو چې کله زموږ سره اننون سی وایي نو مزدوري او سوال کې لیبر زموږ سره ډېري نو دا به اوس موږ څنګه کوو د دې زه تاسو ته طریقه ښیم ښه ګوره د دې مطلب دا دی چې دا کم کوېسچن زموږ سره ګیون دی دا موږ لیکلی شو په دې فارم کې نو چې کله دا موږ په دې فارم کې لیکلی شو نو دا موږ ولیکو چې x پلس b بای x سکویر دا ټول په دې قصه کې موږ ولیکو اوس به موږ دا چې کوم ډینامینیټر دی دا به موږ بوت هینډ سایډ به په دې باندې ملټیپلای کړو دغه ډینامینیټر زموږ سره x سکویر پلس 1 اور هول سکویر اور دا دی نو صحیح ده په دې باندې به موږ دا غونډ څه ملټیپلای کړو دا غونډ equation به ملټیپلای کو نو لیفت سایډ چې به موږ ملټیپلای کو نو x سکویر پلس 1 هول سکویر انټو x ماینس 2 انټو دا شو او دا رائټ سایډ چې به موږ ملټیپلای کو نو مطلب دا دی چې دا د دې هر یو سره ملټیپلای کا نو دا چې کله دلته موږ ملټیپلای کو نو دا x ماینس 2 راولګي د x ماینس 2 سره ختم شو او دلته x سکویر پلس 1 هول سکویر دا د دې سره کټ شو نو دلته موږ سره سمپل دا پر ټرم پاتې شو صحیح ده اکثر زموږ سره 1 پاتې کېږي خو دلته چونکې 1 نه دی نو زموږ سره دا 1 پالینامیل پاتې شو صحیح ده جی او د رائټ سایډ ته چې کله ته دا ملټیپلای کې نو ګوره دا x سکویر پلس 1 انټو x ماینس 2 شو صحیح ده دا چې ته کله ملټیپلای کې د دې سره صحیح شو ښه نو دا چې کله ته د دې سره ملټیپلای کې نو دا یو دلته 1 شته که نه نو دا 1 چې کله راولګي د دې یو سره به کټ شي صحیح ده نو دلته به زموږ سره یو x سکویر پلس 1 پاتې شي او x ماینس 2 خو دلته څه په ډیویژن کې شته نه بل د دې ټرم سره نو ځکه چې کوم دی دا پاتې شوی دی دغه شان چې دا 1 ټرم کله راولګي دغه شان دا غونډ x سکویر پلس 1 هول سکویر انټو x ماینس 2 چې کله راولګي او د دې دغه سره ملټیپلای شي cx پلس d سره نو دلته x سکویر پلس 1 هول سکویر دی دلته x سکویر پلس 1 هول سکویر دی نو دا غونډ به کټ شي نو دې سره به صرف دا x ماینس 2 په ملټیپلیکیشن کې راشي صحیح ده دغه شان د e سره چې کوم دی x سکویر د e سره به څه پاتې شي د ای سره چې کوم دی لاندې x ماینس 2 دی او کله چې دا x ماینس 2 ور ضرب شي نو هغه دواړه به کټ شي په خپلو کې او زموږ سره به x سکویر پلس 1 هول سکویر دا 1 ټرم پاتې شي صحیح ده جی نو ګوره دا زموږ سره ډېر اهم ایکویشن دی دې له موږ ایکویشن نمبر 2 ورکو دا به وروسته موږ په کارو صحیح ده او په دې کې که موږ x ایکوال ټو 2 پوټ کو نو ګوره دا ټرم به هم زیرو شي دا به هم زیرو شي نو زموږ سره به ای په اسانه باندې معلوم شي خو اول دا موږ سمپلیفای کوو نو سمپلیفای کولو نه مخ x کیوب ماینس 2x سکویر پلس x ماینس 2 راغی دغه شانتې که ته وګورې دا cx او x ماینس 2 ضرب کو نو د دې نه دا راغی دغه شان دا ډیم د دې سره چې ور ملټیپلای کو نو دا ته راغی دغه شان دا فارموله چې دا غونډه مونږ کولاو کړه نو دا چې کله مونږ کولاو کړه نو دا شی ته جوړ شو او دا ای مور سره سره ملټیپلای کو صحیح ده
نو اوس زمونږ سره ګوره دا a چې ته راوالې او د دې دا a x چې ته راوالې او د دې غونډ سره یې ملټیپلای کړې نو دا به زمونږ سره ax4 minus 2ax cube plus ax square جوړ شي او minus 2ax به جوړ شي. بیا چې کله دا b راواخلې او د دې ټول سره یې ملټیپلای کړې نو bx cube به شي minus 2bx square به شي plus bx به شي minus 2b به شي. دغه شانتې دا cx square او دا ټول موږ داسې ولیکو صحیح ده. دغه شان دا ای چې ته کله د دې سره ملټیپلای کې نو دا به ex4 شي دلته دا پلس ای دا ای چې دی نو دا دغه لاندې ای دی صحیح ده لاندې ای دی صحیح ده نو دا به شي پلس ای ایکس 4 پلس 2 ای ایکس سکویر پلس 1 ای ټیک ده. نو اوس ګوره که ته دلته وګورې یو ای ایکس 4 دا دی زموږ سره یو ای ایکس 4 دا دی دغه شانتې ماینس 2 ای ایکس کیوب دا دی دغه شان بی ایکس کیوب دا دی. نو په دې کې چې دا کم ایکس کیوب دی د دې دا کوپیشنټس دا ټول یو ځای کا او دغه شانتې ایکس 4 والا ځان لکه او ایکس والا ځان لکه او چې کم ایکس سکویر دی هغه ځان لکه او چې کم کانسټنټ دی نو هغه هم ځان لکه. نو دا چې کله موږ ځان له ځان لکو نو دا به زموږ سره څه شي دا به زموږ سره ax4 plus ex4 شي minus 2ax cube plus bx cube دې خواته هم دا کیوب راوستو دغه شانتې ax square minus 2 د دې خواته هم دا ټول x سکویرونه را جمع کړه دغه شانتې دا ایکسونه هم ټول دلته په دې پینک کلر کې جمع کړه او دا هم په دې ساین کلر کې دا ټول دلته جمع کړل صحیح ده جی صحیح ده جی چې کم کانسټنټس دي. نو اوس ګوره د دې دواړو نه چې ته x4 کامن واخلې نو x4 ته کامن راغی نو دا a پلس e پاتې شو. د دې دواړو نه چې ته کله x کیوب کامن واخلې نو دا زموږ سره b او دا ماینس 2a پلس b راځي خو ما b ماینس 2a لیکلی یوه خبره ده ټیک ده. دغه شانتې دا چې کله ته یو ځای کې دا دواړه نو ګوره دا زموږ سره د دې نه چې د x سکویر کامن والې دا x سکویر د دې ټول نه بار وباسې نو دا به څه شي دا به زموږ سره a ماینس 2b او پلس c پلس 2e پاتې شي. دغه شان د دې نه چې ته دا x کامن والې د دې ټولو نه نو دلته به b ماینس 2a ماینس 2c پلس d انټو x پاتې شي او دا خو هم زموږ سره کانسټنټ دی نو دا به څه شي ګوره دا ای دا ای جمع شو نو 2e شو او دا ماینس 2b او ماینس 2d دلته ولیکه ټیک شو. نو دا زموږ سره اکویشن 3 شو. دا اکویشن 3 به هم موږ ته پکارېږي اوس. نو په اکویشن 2 کې چې کوم زموږ سره مخکې راغلی هغه دا دی تاسو ته چې ما ویلي چې دا به پکارېږي. نو که په دې اکویشن 2 کې زه x از اکول ټو 2 پوټ کما نو دا ټرم به غونډ 0 شي که نه شي دا ټرم به 0 شي زما سره او دا ټرم به 0 شي زما سره. نو چې دا ټرم او دا ټرم 0 شي نو صرف ای انټو 4 پلس 1 پاتې شي نو ای انټو 25 به پاتې شي او دې خوا چې زه 2 پوټ کما نو 5 انټو 4 20 ماینس 4 انټو 2 8 نو 20 ماینس 8 پلس 8 نو دا 20 پاتې شو دا سایډ ټیک شو. نو د دې چې کله سبسټیټیوشن x از اکول ټو 2 وکې نو دا به زموږ سره دا شي پاتې شي نو د دې نه به ای زموږ سره راوځي چې دا د 4 بټه 5 برابر دی ټیک ده جی. اوس تا ته ای معلوم دی ګورئ نه دا ما دلته پوټ کړی دی دلته مې ځکه نه دی پوټ کړی چې دلته دا 2 ماینس 2 ټول ټرم 0 کیږي او دلته دام 2 ماینس 2 ټول ټرم 0 کیږي نو دا ټول 0 شو کنه او دام 0 شو کنه چې دا ټول 0 شو دلته صرف ای انټو سکویر پلس 1 هول سکویر پاتې شو نو دا غینه چې کوم نه 25 ای راځي او ای انټو 5 سکویر راځي دا غینه 25 ای راځي نو دې طرف زموږ 20 بای 25 راغی نو دا شی ته موږ کیلکولیټ کو نو یو ای موس کیلکولیټ کو نو چې کله ته یو شی کیلکولیټ کې په داسې ټایپ کوېسچنو کې نو بیا به کمپیریزن ته ځې نو کمپیریزن کې ګوره اکویشن نمبر 3 چې هغه ته راوالي او د x 4 چې کوم کوپیشنټ دی د x ټو د پاور 4 هغه چې ته کله کمپیر کې د دې بل سایډ سره نو د دې بل سایډ سره چې ته کمپیر کې نو د دې مطلب دا دی چې ګوره دلته کته وګورې د دې مطلب دا دی دلته زموږ سره 0x ټو د پاور 4 پلس 0x ټو د پاور 3 پلس 5x سکویر ماینس 4x پلس 8 دا اصل کې دا شی دی. نو ګوره دلته چې د x4 کوپیشنټ وګورئ نو a پلس e دلته به او دلته x4 کوپیشنټ 0 دی نو a پلس e د 0 برابر شو. یو اکویشن دغه راغی دلته که ته وګورئ د x کیوب کوپیشنټ 0 دی دلته د x کیوب b ماینس 2a دی b ماینس 2a از اکول ټو 0 راغی. دغه شان که ته وګورئ د x سکویر کوپیشنټ زموږ سره a ماینس 2b پلس c پلس 2e دی نو دلته زموږ سره د x سکویر کوپیشنټ 5 دی نو a ماینس 2b پلس c پلس 2e دا به د 5 برابر ولیکې. دغه شان دلته د x کوپیشنټ b ماینس 2a ماینس 2c پلس d دی نو دلته به تا د x کوپیشنټ دا وګورئ چې څه دی نو هغه به ولیکې نو ماینس 4 دی. دغه شان که ته وګورئ دلته کانسټنټ ټرم چې د ګوره دا ټول کانسټنټس دي نو دا ټول چې جمع کړي نو بیا هم ته کانسټنټ راځي نو دا ټول دلته د 8 برابر ولیکه ټیک شو. نو دا ټول چې ته کله داسې ولیکې نو زموږ سره به څه چل وشي چې a پلس e زموږ سره د 0 برابر دی نو دا ای الریډي زموږ سره معلوم دی صحیح شو. دا خو موږ هسې ولیکل چې دا کوپیشنټ ټول داسې او داسې دا یو دا د x 4 کوپیشنټ دی صحیح ده دا زموږ سره د x کیوب کوپیشنټ دی دا زموږ سره د x سکویر کوپیشنټ دی دا زموږ سره د x کوپیشنټ دی او دا زموږ سره کانسټنټ
is equal to constant دی کنه یو طرف کانسټنټ د بل طرف د کانسټنټ برابر دی نو کله چې a plus e is equal to 0 تر واخلې نو a plus د e ویلیو دی دا پټ کړه e ویلیو 4/5 موږ معلوم کړی دا نو دې نه تا a معلوم کو صحیح شو اوس دا b minus 2a شو صحیح شو نو b خو نشته معلوم خو minus 2 into a معلوم دی نو b minus 2 د a ویلیو پټ کړه د a ویلیو چې پټ کړه او دا د سالو کو نو دې نه b is equal to minus 8 ور 5 راغی ٹھیک ده د قشان دی اوس a minus b a minus 2b نو a درته معلوم دی b درته معلوم دی 2e درته معلوم دی او c درته نه دی معلوم نه دی نه به زموږ سره د c ویلیو راوځي نو د c ویلیو زموږ سره د 1 برابر راغله پاتې دی نو په دې اکویشنو کې وګوره چې په کوم ځای کې d دی نو هلته دا باقي ویلیوز کېده نو ستا سره به d هم راوځي نو دغه شان دی a b c d e دا راواخله او په دې اکویشن کې پټ کا کوم چې اولی اکویشن دی په دې اکویشن کې ګوره دا زموږ سره a b c او d دا ټول ویلیوز په دې اکویشنو کې پټ کا نو دا ویلیوز چې دی په دې اکویشنو کې که زه اوس پټ کما نو دا به زموږ سره مزید داسې حل شي د دې سلیوشن سمپل څه شو چې دا زموږ سره څه شی شو چې a plus b دا ګوره جی دی کې سم نشته دی دا آسان دی دا ما راواغستل ویلیوز دا a مې پکې پټ کو b مې پکې پټ کو c d e دا ټول ویلیوز مې پټ کړم دا د a ویلیو راغلی و دا مې پټ کړه د قشانتي د b ویلیو دا راغلی و دا مې پټ کړه د قشانتي د c ویلیو دا د b ویلیو دا راغلی و دا مې پټ کړه د قشانتي د c ویلیو دا ما پټ کړه د قشانتي د d ویلیو دا پټ شو او د e ویلیو زموږ سره دا پټ شو دا ټول ویلیوګانې ما دلته پټ کړې نو دا ویلیوګانې چې کله ما پټ کړې او بیا دا ما سمپلیفای کو دا ما ساده کو نو زما سره دا انسر راغی د دې ټول کوېسچن زموږ سره دا زموږ سره سمپلیفای چې شو نو دا زموږ سره اوس هغه پارشل ټرمز دي دا زموږ سره پارشل فریکشنز دي صحیح شو نو دا په دې طریقه باندې موږ سالو کو دا ډیر اسان دی هیڅ مشکلات پکې نشته دی نو زما په خیال په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي په دې کوېسچن باندې به تاسو پوه شوي چې دا څنګه سالو کیږي نو په دې کې ګوره اولی خبره دا ده چې تاسو ته پته وي چې یاره یو ګیون فریکشن به موږ د پارشل فریکشن په فارم کې څنګه لیکو د ای پورې ګوره دا موږ تلي یو که نه 2 4 5 اننون نو دا چې کله ریپیټډ کوادریټک فیکټرز نو ستا سره کېدای شي اننون سیوا راځي ټیک ده نو بیا چې کله موږ هغه وکړو نو بیا موږ د لیفټ هینډ سایډ چې کوم فریکشن وي د هغې چې کوم ډینامینیټر وي هغه موږ د ټول اکویشن سره ملټیپلای کو نو د هغې سره زموږ سره ډینامینیټر نه چې کوم فیکټرز وي هغه ختم شي او هغه بره د نیومریټر سره راشي نو بیا هر یو ټرم ته موږ چې کوم د خپل ټرمز ملټیپلای کو چې کوم ځای کې کینسلیشن کیږي کینسلیشن وکړو او د هغې نه بعد موږ هغې اکویشن له نوم ورکو او بیا چې کوم دی هغه موږ ایکسپینډ کو چې ایکسپینډ یې کو نو د ایکس کیوب او د ایکس 4 کوفیشنټ ځان لکو د ایکس کیوب کوفیشنټ ځان لکو د ایکس سکویر او د ایکس ځان لکو کانسټنټ ځان لکو دا هر څه چې ځان له ځان لکو نو بیا موږ د هغې اکویشن کوفیشنټس د لیفټ هینډ سایډ د اکویشن د کوفیشنټ سره کمپیر کو نو چې کله دا کمپیریزن موږ هغه ایکس از ایکول ټو 1 یا ایکس از ایکول ټو 2 یا ایکس از ایکول ټو 3 نه یو د ای ویلیو یا د ای ویلیو یا د بی ویلیو براغلی هغه موږ په دې کې رو استعمال کو او داسې به زه نو باقي ان نون به ټول زموږ سره راشي کله چې ټول ان نون موږ سره معلوم شي نو په اوله کې چې کله موږ یو فریکشن د پارشل فریکشن په شکل کې لیکلی نو په هغې کې به هغه ای بی سی ډي ای پټ کو او بیا به یې لږ نور سمپلیفای کو نو چې په اخره کې دا سمپلیفای شي نو زموږ سره به دا کوېسچن چې دی داسې شي یعنی دا هغه فریکشن دی چې کوم زموږ سره ګیون دی دا موږ د پارشل فریکشنز ته کنورټ کو او وم لیکو نو امید دی چې انشاءالله تاسو به په دې لیکچر باندې پوه شوي یئ مازغه به هم پې کار کړی او که تاسو نه یې پوهه نو لاندې کمنټ سیکشن کې دوباره کوېسچن وکړئ انشاءالله نو امید دی چې تاسو ته به زه انسر درکړم او زما دا چینل چې دی د دې نوم دی دی کانسپټ اکیډمي نوم دی دی کانسپټ اکیډمي دا تاسو سبسکرایب هم کوئ او د دې ویډیوز لایک هم کوئ او د ملګرو سره یې شیر کوئ ټیک ده د نورو ملګرو سره یې شیر کوئ نو چې تاسو ته هم فایده والی او ستاسو ملګري ته هم فایده واخلي نو انشاءالله امید دی چې تاسو به دا ویډیو انجوای کړي والسلام